په رشیدا کې د وحید الله 11 او د عبد الله 11 ترمنځ د کرکټ فائنل وشو. عبد الله 11 تاس وګټو او د بالینګ فیصله یې وکړه. وحید 11 په مقرره اوز کې شپږ 50 رنزه جوړ کړل. بسم الله الرحمن الرحیم. پہلے خوز ندی تو لو ډیر شکر گزار ہم چھ ماتے دی فائنل دا پار آواز کو دا منگا پخپل از پخپل سپورٹس مین ما خپل ډیر گیم کڑے عثمان دی پدی ٹاؤن کے میں ډیر گیم کڑے دا ټول لکان دا چنا سی دی سم پخپل گیم کڑے تیر زبردست سٹیپ تے دل تک گیم پکار دے او کرکٹ کو منگا الریڈی خ سپورٹ رانی نو ز پخپل دا خ سپورٹ کوم کرکٹ او ډیر زیات خوشاله یم چلته دی دا دومره ښه اکټیویټی سٹارټ کړی د عثمان د دې مین کس ته چې هغه د کرکټرانو دومره سپورټ کوي. دا زمونږ د پراپرټی د دې کې دا ټورنمنټ شروع دی. د دې ورکوټو لکانو ډیر ښه ټیلنټډ لکان دي پکې دواړه ټیمونه ښه دي. تقریبا لکان راځي ګراوند نشته سوکنو کې. مهرباني وکړئ دی مشرانو له پکار دي چې تکیو ګراوند جوړ کړي. زمونږ وخت کې په های سکول کې کرکټ کې دونو ډیر زیات کھلاڑیانو اوس داغه مناسبت سره کھلاڑیان تقریبا زمونږ په کلی کې 25% کھلاڑیان پاتې دي او دا 75 کم شوی دي. د وحید 11 د شپږ 50 رنزو په جواب کې عبد الله 11 تمام رنز په مقرر اوز کی پا دوک لوغاڑو پسر ترسا رکل. پدیمو کا مشر ملما فرحان ایڈوکیٹ کھلاڑیانو کی انعامات تقسیم کل او دخپل طرف اے لوبغاڑو کا جنگت انعام اعلان اکو. نیما سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی.